خدای ته می ور لبوزی چې پورا مشي ارمان چې پورا مشي ارمان پسړ میرا وريږي بیا ګلې د جانان خدای ته می ور لبوزی چپرا مشی ارمان چپرا مشی ارمان چپ السلام علیکم قدرمن لیدونکو زیم واجد عرف یوسفزای ستاسو ورور ستاسو قربا د خیبر پوینټ نه قدرمن لیدونکو نن یو ځل بیا د یو خولي موضوع سره السولیتی ویلفیر سنټر کې موجود یم زموږ محترم مفتی صاحب د کم چې ډرګ اډیکټ کم پیشنټ سی کم مریضان دي دا غوي د پاره یو خولي گیمز منعقد کړی دي هغه به موږ تاسو سره شریکو زموږ مقصد دا دی په دې خبرونه کې چې کم موږ سره دلته مریضان اډمټ دي د دوی ذهن پراخ کول د دوی په ذهن باندې مونږ کار کو نو مونږ سره اوسې او زمونږ دی ویډیو لا جریان ورکی مخکې به مونږ په کتاب سره گیمونم شریکو زمونږ چې کم دا مریضان دی دوی به خسته خسته ناتی غزلی شیری هغه هم په کې سره شریکو نو مونږ سره اوسې نو راځي قدرمنو دی وخت کې مفتی صاحب مونږ سره موجود دی مفتی صاحب زمونږ د دې گیم شروعات به واخلو تاسو دوه کسان سلیکټ کړئ چې کم کم کسان یې غوښلو مونږه پکانی ورکو ورکی جی دا بصیر تور کومه او دا جمیل تور کومه دا زمونږه مقابله دا کم چې مونږ سره دا دوه کسان دي زمونږ کیمرامن صاحب دوی ته لګونی سي مونږ سره یو دا ملګری دی او یو دا دی دوی با پوکنه پړسي خود دا با دسکي دا پوکنه با دسکي د پوکي په زور سره نو چې کم یو پوکنه دسکا نو هغه لمونږه شاباسي مورکو انعام به مورکو او دا غوې د پاره با لاسونم پړکو زی شروع شي یا الله خیر یا الله خیر پارا مونږ له کسرونه لې کیمرامن صاحب مم پکې راواله نس زې تکړه شي وې یا الله خیر جميلة جميلة جميل دي ګره جميل دي ګره اجيلي دونکو ما سره دوا زلمي ولر دي ماشالله محمد اسحاق کوم چې عالم هم دي او حافظ هم دي یقیني خبره ده چې زه ولا چې ډیر زیات انسپایر شوم د محمد اسحاق نه زه ډیر زیات انسپایر شوم دوی یو شارټ غوندې سټوري واغ ما تاسو سره شریک کړو دا نشید وجنا دوی داسې حالت ته ورسېدل چې زلې بن شو یعنی کې خلکو وچ بزا مړ دی یا قبر تلاړې قبر کې جنازې وشو کفن دفن نرسو شو خو اخر کې ولا الله پاک یو نوې زندگی ورکا هغه نوې زندگی کې اوس محمد اسحاق چې کوم دینو مفتی صاحب سره دلته اډمټ ته خپل خوشاله باندې وی چې دلته سبق هم خېما او محمد اسحاق موږ سره موجود دی موږ دیم په دې لوبه کې شامل محمد اسحاق څنګه شکر الحمدلله ها مقابله تیار او چې تیار او به ګټه کنه بهلې بس کوشش وکړو چې نه اراده لسه ان شاء الله ګټم به راخې ان شاء الله ګټې به ارادي لوړې ساتي ارادي چې کله لوړې نو ان شاء الله منځ ته ډیر نږدې موږ ټول چې کوم دلته موږ سره مریضان دي په دې باندې خپل کار روان کړی دی ذهني ریفرشمنت موږ یې ورته دا سره دې ټکر سي ټکر څنګه ما بتا ته دوا نه ده کړی نوم دې سره ټکر محمد شبیر ماشاءالله خو دلته په دې خلکو دې الکانو مریضانو په ټکر کې دی ولې چې دې ټکر په واس کې ډیر خستا غزل یا نات یا ارس یا ما غواس کې واسي ټکر صبر سره شریکي شامل کا چنتا سی جب خستہ بس بہو بہو دار کافی بالکل جنتا ددیو دلاز بسری ستا سلوی زر کتابا ددی دو خوگی خبری
ستاوادی گدی دہرو دل تسری شنڈی شکری تالق رس جندن دلکم دارا کے پی ملغلری نماشم نمچ جنت پریگدم ستاد سردو دخدیری جانان میں خان دلکم واخلم ستا کدی کپری و ملا تا سکری مسلمان شاہ درمضان پر مذہب شاہ اور جنت پدی جہان شاہ مدلی دولی دیدی مسلیستای چلی بروش سینی مینے اسکم بسکم بیتی پومپتی وی سوری دا پنجاب اوس به مونږ په دوی باندې یو بل وړوکی شان کې دغه کوو پکړی دي زمونږ کاري صاحب دی مونږ سره محترم اسحاق صاحب او ټکر صاحب دی کابینه باندې دغه کوو دی 1 2 3 دی زمونگا مین مقصد دا کم چې په دې باندې مقابله مقابله د مقابله مقصد زمونږ دا دی چې دوی کې ذهني اویرنس پیدا شي په ذهني په دوی کې داسې یو شعور را پیدا شي چې دوی هر ځای کې مقابله باندې تیار شي څنګه چې کوم وګورو په خپل معاشره کې نو موږ مخکې اله زو چې کله موږ ځان سره یو کمپیوټر پیدا کړو کمپیوټر یعنی موږ ځان سره یو مقابله والا کس چلاو کړو کله چې موږ هغه سره کده اخلاق مقابله کدا هنر مقابله کدا سے بل مقابله نو مونږ ځان سره ځین کې وي چې زما د سره مقابله کوم نو مونږ کوشش کوو چې کله مونږ کوشش کوو نو مونږ مخ کې تک کوو چې کله مونږ مخ کې تک کوو د سره زموږ زندگی جوړ شي زموږ زندگی خسته شي نو داسې مونږ دې کسانو له هم دا شعور بیدارو چې دوی د مقابله کې معاشره کې زموږ په معاشره کې تربور دې پترز وي دې ماماز وي دې رشتہ دار دې ابو خ زندگی تیری هغوی ښکلې زندگی تیری او مونږ نشې کوو مونږ تماشې کوو په لارو کې لغړېږو په ډیرانونو باندې نشې کوو نو مونږ ډېر وروستو پاتې شو کله چې مونږ ځان کې د مقابلې یو شعور بیدار کړو نو دې سره زمونږ دنده چې کوم فیلینګز دي زمونږ کوم موټیویشن دی هغه زمونږ راژوندی شي او مونږ مخکې تګ دپاره قابل شو نو دا مونږ چې کوم ورکوټه شانتي یار پروګرام ارګنایز کړی دی د مفتي صاحب ډېر تشکر شکریا چې دوی له داسې ښه ماحول ورکړو نو دا زمونږ مقصد صرف په دې کې دا دی چې د دوی موټیویشن چې کوم دی داسې جوړ شي چې دوی مقابلې ته تیار شي نو مونږ سره اوسئ مونږ به نور هم داسې اکټیویټیز پکې شاملو مونږ سره اوسئ تاسو کې څوک زړه کوي یار او څوک به راپاسیږي الحمد للہ درم ملو خلی ریکوری روانہ دا اللہ پاک والا ریکوری کی صحت والا ورکی ملو سنگ ملو څنګه مخکې دماغ څنګه اوس څنګه والله اوس کوله گزاره کوي مخکې د پی نو تا وړه چې جو وای تا حال په ما کې دی شو کو یار دلته خوشاله مې گزاره کوي
او مفتي صاحب مطمئنه دې مدري مورز دلته خو ته پته لګې دي اه وای نه یار خو ها ته کوم دې بایزان جی زره کوټه مولیا باد خدای کوټه جی او بس دې مفتي صاحب نه ډېر لاله نشو گزاره مچ ډېر زیات تن شو ما او الله بس انسان ما چکل فلا زاب کې غړي هغه شي زاب نو باسي نو یو نه یو بس هو سلاسه زری ولا سلاسه چا بس را کوزي کې نه نه ولا زری سو جوړ کې دا مفتي صاحب مونږه پاره زریه شو نو الله پاک دې مفتي صاحب لا جون دور کې زمون دا غل مور کې چې زمون دا مند او دا خوند او دا مور پلا زونه ازار هغه لکه دعا واغستا او چې هغه سره میا شو زده ما زما مو چې ما ته ګوي نو هغه چې به دې ما سکې نو همیشه مفتي صاحب ته دعا کوي الله الله خپل بچی نه کومل وی کی او مونږ ما ته دعا کوي الله مفتي صاحب سره مشکلات سخت دي الله ته به هغه چې دا پر دې یو پر دې بچی سمې نشي کولای او دا غو د نشي ما زوی له اوس وخت کې زه ډیر زیات تر شوم یم یالا لکه په سور د حقیقت ته ما په سور سره وژل زما دا مې وایې مې یالا ما یو ځای کې چې بن کې چې زبا نشه پیدا او بس مو ما دوی بچې یو مې شه داخلو مې مور یالا هغه سیدا او تک دا ته وایې لکه په باندې دا بس څنګه کې بس حال الله پاک باندې مفتي صاحب زریه کو او به د خیر سره مو هو شو ان شاء الله مې شپه څه کوو زما او زما بچي زما لکه مور بلا بیا مې چې دا مفتي صاحب نړۍ شو ګوزار ما وله الله نو بیا لاندې مفتي صاحب چې مونږ لري سيو زيره کو دي سيو لغه را کو او خروټه ما څخه مې دا ویږي او د نشین ایس پر نن د ما دې لاسه مو دږي زه دا نه مې چې ما نشه ګوړه او دا ما دې مخ روان توګه لګه چې ما نشه کړی نه نو زه دا د مفتي صاحب مونږ ډېر ګوزار او شکریا ادا کوم نوید خان نوید خان اه جی نوید خان دا ملګری وایي چې کوم ملګری لا زیاتې وایي چې د سره کوم ډېر خوښ په وخت پاسې یو ډېر ښه خبرې کوي نو هغه خبرې را سره لګي شریکي کوي هغه د افریدو باره کې تاسو خبرې کولې او جی هغه زم صحیح دی لکه روحه شي شرم صحیح دی کمرین لکه مطلب خو سہولت دی هغه پر دنه مخکې ما بدري راځه کړی دی سولېتي کې خو دا څه سہولت لگا نه لکه په یو کمره کې بس 70 80 کسان او دا ته اوسې پاتې لکه اسټل نه دی اسټل نه نه کار پیډه یو شی او دا یو بریده و چې سمنګ یې کوو نو پولیس وره نه ونه وات کې ته پوس کولو کنه نو هغه ته چې ترو پور دا کوم دی چې دا وړي چې کیسه څه دی چې دا ګردي چې کومه ته نه نیولې چې غاربي چې څټې مې نیولې چې غاربي چې څټې مې په خو دې چې څوبو غرمي چې په دې کې دې څوک وخت چې کوم نوید خان سره دلته چې کوم پیشنټ دي پیشنټ به موږ نه وایو دا زموږه کلی زلمی هر یو سړی فیملی لري مور پلار بچی خپل ارسي پریخي دي قرباني ورکی په خپل راغلي دي مفتي صاحب لا چې موږ اډمټ کا او زموږه ژوند کولی شي نوید خان هم دلته دسی دي یو فیملی دي یو کور په شان دي دلته دسی یو کردار ادا کوي چې دا ټول ملګری وسره خوشاله دي نوید خان پوکړې ته سوې چې بوګړې ته خو بولا نوی خان لکنه کې نوی خان بول دو غبورا ماتوی شیو غبورا گا شیو می موتو کچی خیلی دو بلو مصر چیلنج وا کچی چا کی گی سیده سیده مفتی سے بور کی دیلا غبوری والا ایر کی غبوری غبوری را بچی آره کما غوری دیلی بڑبوکی واتا ہوئی بڑبوکی هم سیده خوبا سیده شوٹ کٹ کے واتا غبورا سیده زا نوید خان بلو خان ستارت شي خاص تا پاتې دي دو شي دا زه دي مالو دا کله چې اکلی وال مو زه دي دې مالو دې بیا زر کا مالو دا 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 جنیدونکو تاسو موږ نور هم مخ روان یو تاسو مشورتي لپاره موږ سره اوسئ دا پروګرام مخ کې بوزو می حمزلا پات کی گنا غزا کوي سون بهترین دی چې رسولي جنازه کوي درمی حمزلا
درمی حمزلا پات کی گنا غزا کوی سونا بخت ور دے چ رسولی جنازہ کوی درمی حمزلا آغد وادوش پوا پاک نبی ورتوے نا کوی سونا بخت ور دے چ رسولی جنازہ کوی درمی حمزلا درمی حمزلا پادی کی گنا غزا کوی سونا بخت ور دے چ رسولی جنازہ کوی درمی حمزلا صحیح شو ڈیرا مننا شکریہ تھینک یو سو مچ مونگ با پکی یو تلاوت ہم شریک کو کاری صاحب راشی تاسو په خپل آواز کې یو شارټ ورکوټه شانتی تلاوت مو کوي د دې اختتام بکو بس ان بکو د خیره د کاری صاحب تلاوت پکی شریکو کاری تلاوت را سره شریک کړئ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت صدق الله العظيم جزاك الله اجل دنکو زمونگا پروگرام ان تور سیدو اختتام تور سیدو مونگ سروس ان شاء الله نور پروگرامون به هم مونگا شریکو داسه نور مریضان هم مونگا زمون مفتی سے نمبر پدی ویڈیو کې شاملو ما کتا سر خپل نذیر شداري یاری دوسی تروزوی مامازوی اغه وینو پدی لاندینی نمبر باندې تاسو ډایریکټ رابطہ کولای شي او دلته ایڈمټ کولای شي ان شاء الله داسه اصلاح به کیږي څنګه چې مونږ دلته دا ویډیو کې دا ایونټس اکټیویټیز را شامل ک نو تاسو خپل مریضان راوستي شي دلته پدی نمبر باندې رابطہ کولای شي نن زستا سو نارضی اجازه غواړم د الله پمان مونږ سره اوسې والسلام او زما ملګری چې کوم ملګری مالا دا زیاره کړو نو زه هم د هغې شکریا ادا کوم او د هغې دپاره هم د اللهتعالی نه سوال کوم چې الله د دغه ملګرو دنیا او آخرت ښایسته کړي د هغو تجي صاحب ما سره په دې ځای کې ډېره زیاته منډه والې ده دا ځای ما نه را کړې ده او انشاءالله د هغې او دعا کوو د ټولو دپاره په اخلاص سره چې اللهتعالی د ټول ملګرو ته دنیا او آخرت یې ښایسته کړي او صحت یې کامله ور نصیب کړي نو د هغو تجي صاحب دپاره دعا غواړي چې اللهتعالی صحت یې کامله ور نصیب کړي دنیا او آخرت کې حاجتونه پوره کړي دنیا او آخرت کې د امن او د عزت والا زندګي ور نصیب کړي اله العالمین ور دې ثوابونه دې ټول مونږ ژوندو ټولو ته ور ورسوي دنیا او آخرت کې نور خوشحالي ور نصیب کړي الله کوم قسم شرعي حاجتونه یې مونږ ته پته نشته اللهتعالی ته یې پوره کړي او مونږ همیشه دپاره ستا په دین باندې کلک کړي مونږ ته نور هم وسه او توفیق راکړي چې ستا د دین خدمت وکړو وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آله